بلاروس اوکراین او روسي په لاره بیلتون غوښتونکو موافقه وکړه چې د سپتمبر په اوله نیټه تعلیمي کال پایل سره اوربند اعلان کړي. جنوبي سودان د حکومتي ځواکونو او د هغو یاغیانو ترمنځ چې د ولسمشر سلواکیر پخوانی مرستیال مشري کوي د تیرو شلو میاشتنیو خپلمنځي جګړو د پای ته رسولو لپاره د سولې موافقه لاسلیک کړه. چین د تیانجن ایالت د جامو په یوه فابریکه کې د چاودنې په تور 12 مشکوک کسان چې د همدې شرکت جیکپولي رئیسان هم شامل دي توقیف کړل. هند په ګجرات ایالت کې د پټیل خاندان چې د حکومتي دندو او د تیرو اوو میاشتنیو هڅو راهیسې د پوهنتونونو تاسیسات جوړول غواړي یو ځل بیا د پولیسو سره په خوډب اخته شوي. نایجیریا د هېواد په جیپوک سیمه کې د باکو حرام د وسلوالې ډلې لخوا د 200 نه زیاتو نجونو زده کوونکو د تختونې 1500 ورځې مراسم نیولي وو.